السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. د حاجت وظیفه د یوټیوب چینل منوال کتون کورون او خويندو الله تعالی مو همیشه د بره خوشاله تر تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو در غم هر مصیبت او در نه پمنه حفاظت کی ساته. الله تعالی مو د جون او د زړټول ارمانونه پورا کا. عزتمندو نن د یو نوی او خاص وظیفه سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. دا وظیفه زما عزتمندو د جمعې مبارکي په ورځ باندې د مازیګر مانځنه پس کول دي. اسانه وظیفه را زما عزتمندو او دغه شانتي مختصر وظیفه را. دا وظیفه زما عزتمندو د هغه یعنی هغه وخت کې دا چې کوم وخت کې دعا قبليږي. د جمعې مبارک ورځ داسې ورځ دا زما عزتمندو چې حدیث مبارک کې راځي چې دی کې یو وخت داسې دی چې پای کې دعا غوښتل شي نو هغه دعا رد کیږي نه هغه ډایرکټ قبليږي. زما عزتمندو ډایرکټ دعا قبليږي په مازیګر وخت کې ځکه چې دغه ټیم ډیر قیمتي دی او دغه شانتي نور هم ډیر وختونه بعضو روایتو کې راغلي دي. لیکن مازیګر مانځنه تر ماښامه پورې دا وخت دا ډیر زیات قیمتي وخت دی د جمعې مبارک په ورځ باندې. نو په دې وجه باندې زما عزتمندو دا وظیفه چې کومه ده دا تاسو په دغه وخت کې وکړئ. ان شاء الله تاسو چې څه قسمه شرعي حاجات یې هغه الله رب العزت پوره کړي. څه قسمه پریشانی الله رب العزت په هغه ختمه کړي او دغه شانتي تاسو خاص حاجتونه نو هغه خاص حاجتونه هم الله تعالی پوره کړي. زما عزتمندو دا وظیفه تاسو د هر آفت د پاره او دغه شانتي د هر مشکل د حل کېدو د پاره او د هر حاجت پوره کېدو د پاره کولای شي. او دا وظیفه نه بلکې یو خاص او عظیم ختم دی او دا ختم او وظیفه د سورۃ الکوثر وظیفه را. زما عزتمندو سورۃ الکوثر وړوکی او مختصر سورۃ ته په اعتبار د الفاظو سره لیکن په اعتبار د مضمون سره او دغه شانتي په اعتبار د برکت سره ډیر لوی او عظیم سورۃ ته. دا وړوکی مختصر صورت زما عزتمندو چې دا د مسلمانانو نارینه زنانه لورزي ماشومان او ځوانانو بوډاګان لورزي یعنی تقریبا هر مسلمان ته دا صورت یاد دی. زما عزتمندو د دې صورت وظیفه د جمعې مبارک په ورځ باندې د مازیګر مانځنه پاسو کې طریقې څنګه را. زما عزتمندو طریقې آسانه ده. د جمعې مبارک په ورځ باندې زما عزتمندو کله چې د مازیګر مز وشي نو د مازیګر د مانځنه پس په تاسو دا وظیفه کوئ. اول به تاسو زما عزتمندو درود شریف وایي. درود شریف 3 مرتبه دی. پس داغه نه بعد یعنی زما عزتمندو تاسو با یا الله یا رحمان یا رحیم دا یو لسپری وایي. یا الله یا رحمان یا رحیم یو لسپری بدا وایي او داغه نرست با بیا سورۃ الکوثر شروع کې. خو زما عزتمندو کله چې تاسو موز کوي نو دا موز په داسې وخت کې کوي چې د ماقامه پورې تاسو د سورۃ کوثر د تعداد پوره کې. دا سینې چې د مازیګر موز پلیټ کې او بیا د ماقام او د مازیګر ینتا چې کوم وخت موز کړي دي هغه کې لګ وقفه او لګ وخت چې دی پاتې شي. په دغه لګ وخت کې او په لګ وقفه کې بیا تاغه وظیفه کولای نشي. نو دا څه باندې کې بلکې د مازیګر موز په وخت باندې وکي کم ټیم کې چې جمع کیږي نو چې جمع وشولان د جمع نه تر ماقامه پورې زما عزتمندو خو فراح او دغه شانتي خو چې بالکل په نرم انداز باندې وي جلدی پکې نه کې تلوار پکې نه کې نو تر ماقامه پورې خپلې په آسان باندې ختميږي. او که بهر حال څوک داسې وی چې یاره هغه جمع سره موز نه کوي یا یو زیاده سي دی چې هلته کې د جمع موز دته میسر نه لري یعنی دی چې تزان لځي کې دی اول ته کې د جمع له سر څوک نشتا او یا زما عزتمندو کور کې زنانه دا وظیفه کول غواړي نو اول خدا وظیفه بیماری کې نشي کولای. دا چې کم دیر مازیګر موز به ور سره کې د مازیګر مانځنه بعد بدا وظیفه کې او د مازیګر موز زما عزتمندو دا په اول وخت یې بهتر دار چې تاسو په وخت باندې منځ کې یعنی که زنانه دا وظیفه کول غواړي نو چې کله د مازیګر اذان وشو نو فورا د مازیګر منځ کې او بیا د وظیفه شروع کی. نو زما عزتمندو سورۃ الکوثر بتا سو وای 1000 مرتبه یعنی زر پیری بچی دینو سورۃ الکوثر وای. زر پیری سورۃ الکوثر زما عزتمندو پدې کې یو ناس ته شرط نه دغه شان دي قبله ته مخکول چې دینو شرط نه دي او دغه شانتي زما عزتمندو یو مجلس شرط نه لري که تاسو پکې ګرځي نو ګرځي پکې لیکن خبرې په پدې کې نه کوي. قبل پرز کور کې زنانه دا وظیفه کوي او په اشاره باندې د نورو زنانو سره خبرې کوي یا هغه ته کار سمول غواړي نو په اشاره باندې کولای شي لیکن خبرې او تلفظ بچ دینو نه کوي صرف خپل وظیفه وا جاری ساتي او ټوله توجه به خپل وظیفه طرف ته. زما عزتمندو کله چې دا 1000 مرتبه یعنی زر بیره سورۃ الکوثر دی وی نو بیا راغې نه پس زما عزتمندو یا الله یا رحمان یا رحیم دا بیا یو لسپری وي
یا الله یا رحمان یا رحیم دا به یولس پیری وي دا غینه بعد بدری پیری درود شریف وي سمې عزتمند او بیا به الله رب العزت په حضور کې لاسونه پورته کې خپ اخلاص سره پاجزه سره خشوع حضور سره به دعا غواړي سمې عزتمند دا یو داسې قسمه عظیم وظیفه را سورۃ کوثر سمې عزتمند اگر چې وړو کې مختصر سورۃ ته او دا زر پیری د جوړ مبارک پورس باندې ویل دي لیکن د دې چې کم برکات دي سمې عزتمند هغه به تاسو ان شاء الله په خپل سترګو باندې ویره ډیر زیات برکات دي د دې سمې عزتمند ناممکن حاجتونه د دې سره الله رب العزت ممکن کوي او دغه شانتي سخت نه سخت حاجتونه الله رب العزت د دې وظیفې په برکت باندې پوره کوي زموږ عزتمندو که چاته تاسو هم څه حاجتونه وي سو مشکلات مو یا پریشانی وي داغه د پاره چې کم دینو دا عمل او دا وظیفه کوي نو ضرور دا وظیفه وکي او دغه شانتي کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله الحمدلله ضرور ولیکي دغه شانتي د اجازه د پاره چې کم دینو ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ ویډیو لایک کړئ که چینل مونږ سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ الله مو همیشه لپاره خوشاله تر تازه کامیاب او آباد ساته مونږ له اجازه ترا کې ملاوي کو ان شاء الله راتلونکي د وظیفه ویډیو کې دلوي الله په امان